السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ثانیہ خان نه بلکې ثانیہ مختار را سره ولاړه دې خوا کې. او دا وګوره ثانیہ خو مزیدار ټوپۍ چولې ده، ښه ګرم بنینې چولې دي، او تپوس به دې کو چې ثانیہ ساړه سیوا شوي دي که نه. ثانیہ دا راته ووایي که نه چې ساړه خو له خیره سره سیوا شول که نه، او ټوپۍ د لمې راواخیستله او دا بنی داسې وښی دی خلکو ته چې دا وګورې که نه. وګورې واه واه واه، نه تا له ساړه زیات کېږي او که نه، ها ساړه دې لګېږي او که نه. ګورې سړځای نه ځان ساته، او دا مخ ته لږ دې خوا که دې مخ باندې دانې ولې راختلي ده؟ دا ولې ته ګرم ګرم خوراکونه کې چپس خورې چورنې خورې په دې وجه باندې؟ نه دا مه خوره که نه. ښه او دا باندې را پاره نه خوري. ښه تاسو هم خپل ماشومان چې کوم دی، مطلب د چپسو نه، د ګرمو خوراکونو نه، چورنې، دا ګن بلا چې کوم دی، دا خپلو ماشومان له مه ورکوئ، ځکه چې دې خولې ته وګورئ دا په دې باندې دانې